دا کوم وکیلان دي غټ غټ ټول جنگ مرګلی دي نه نه په دغه مستار په روان شو ګاډي سوړې زم په دغه مستار په تمالا سره غلی دي مالا سوار راشه ګر مونږ ته ته هر څه دی راشه ها ته ناراضي راغلی ها سو چې کول بغواړي نو کار به چې کول غواړي کوم دای کی با مخ کی تاسو کې چې کو مخ کې پورې غاړي عقل تا ها خدا از دا سبا